سي د دې لوی نقش د نن غونډه ده. زه په خصوصي توګه د صاحبزاده صاحب کورنۍ عزیزان او ټول د ادبي ټولنو د پښتو اکاډمۍ د پښتو څانګې د ټولو ټولنو د سویلي پښتونخوا تعلق لري دارې سیاسي ګوند سره د ټولو مننه کوم چې راز دې غونډې ته بله یادونه سوري کړم. ډېرو خلکو ته د درې ورځې څلور ورځې دغه مرور لګېدلی دي چې تاسې په پښتو اکاډمۍ کې ولې روسیا کې چاته په څو باندې وګوره په کوم څه کې دي. ایمه ما ته مان په څه مان په خپل کار ته وګوره په پښتو کې به زه هیڅ باندې نه په ښکلا کې دوی موږ مشران دي موږ خدردان دي موږ خپل ځای دي په دې په روسیا کې دوی موږ مشهم دي موږ نه کړی دي موږ نه غواړو چې موږ د روس څخه مان تاسو خبرې کوي موږ نه غواړو چې دوی په پښتو کې موږ نه تاسو هم په تاسو سره ټول ټول مشران د طرف دي اسلام آباد په یو بل شي نو دا هیڅ خبر نه ست دا هیڅ څو کوشش کوي په فیسبوک باندې اړوي خو یا هغه ته زموږ ځواب واست چې نن الله د دې جوګه نه دي چې د پښتنو ترمنځ په هیڅ توګه مې وښلا برامنس باید په ستانه کې تو ژر دي کس په ژر دي کوم لایان دي ک کوم پرستان دي باید چې پر وټه دا ورسو زکه موږ ته یې وینو چې دا ورسو په مردان کې کومه پیښه وسه دا ډول پیښه بل موږ سره کیږي نو موږ په یووالي سره مخنیوي کولای شو. کچیر یووالي نه دا به ډېر په خپل تاریخ نه ماتو تاریخ سیما سره نه سره په پښتو څنګه سابق مشرم دی راتلو کې مشربم دی د پښتو اکاډمي سره هم تعلق یې اسکر سره نه سره په خپل سیال سره نه سره موږ دا پیغام چاته نه ورکو چې موږ سره جلای البته ادبي تنظیمونه به ادبي ټولنې به دا اختلاف څخه ګناه نه ده دا شکار دی.